چه خوش صحراوي زستاوي تزماوي چه خوش صحراوي السلام علیکم ملګرو مې رنځ جوړ وایست تاسو څنګه دا اول تمنل او دا ویډیو کتل ویډیوګانې دا نمونه دا بلیک افیکټ تاسو څنګه ایډ کوئ څنګه ډاونلوډ کوئ راځي تاسو په دې ویډیو کې خایم تاسو دا ایمیج سرچ ډاونلوډ کې سي ایمیج سرچ مین دا کې به تاسو سرچ کوئ دا PNG ډاونلوډینګ صحیح دی تاسو دا کله سرچ کوئ ډاونلوډینګ یا بر راوت دې باندې به تاسو په دې باندې کلیک کوئ دې باندې تاسو کله کلیک کوئ دلته به تاسو راشئ لاندې دا تور کلر باندې کلیک کوئ صحیح دی دا باندې تاسو کله کلیک کوئ دلته به تاسو نور ښایي داسې لاندې صحیح ده دې لاندې طریقه داسې کم یو تاسو ډاونلوډ کولی شئ لکه دغه دی ګوره دا ډاونلوډ باندې به وایي دا ډاونلوډ نه دی ډاونلوډ نشان لکه دا وینئ تاسو دلته ښایم دا ډاونلوډینګ باندې کلیک کوئ دا به خپله ډاونلوډ شي تاسو غټ پیکج فلحال ما پیکج نشته وړوکی دی دا به تاسو سکرین شاټ یې هم اخیستی شئ بیا یې درته کولی شئ ډاونلوډ یې کړئ ډاونلوډ به بهتره وي درته صفا راځي چې درته دا وینئ دغه هم دی نور نمونې دي دا وینئ دا هغه دی کوم چې په ویډیو کې استعمال کېږي لکه دا سو هر نمونه تاسو غواړئ تاسو دغه ډاونلوډ کړئ او اوله به تاسو ایپس کوم دی د ایپس نوم دی ایمیج سرچ مین دا به پلی سټور تاسو ډاونلوډ کړئ او دا به څنګه په ټوم غواړئ د سټیټسو لپاره په دې کې ما ډاونلوډ کړي دي زه به تاسو د ویډیو په خیر کې وښیم تاسو به څنګه ما پډوان رانسټال کړي دي د سټیټسو لپاره صحیح ده او دغه رنګ کې دي هر کلر کې ستا سور کلر کې ستا کوم کلر کې غواړئ که دغه دی ګور دا به دا ډاونلوډ باندې کلیک کړئ دا ډاونلوډ کېږي صحیح ده او که مو ویډیو خوښه شوي نو ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن دباو کړئ چې زموږ هره ویډیو تاسو ته په وخت ملاو شي مننه او راځئ تاسو ته په ویډیوګانو ښکاره کړم